انيتك سرانو بو دورا كمال خوش شوية ده تو فايز يا ياري السلام علیکم ګرانو کتونکو څنګه تاسو خی ګرانو کتونکو یو سل بیا موږ راغلیو شوټ لا نو زموږ شوټ نن سمرګری راغلی او سمرګری ولا ګرستو راځي نو کم سیلون دی هغه بالکل خالی دی نو اوس په کوم خپل شوټ کو تر هغه پورې چرته مزه ای سکه راکا موږ سره اوس هغه څنګه کټینګ مې لوکو یاره ډیر برابر کټینګ درالو کو سم دل چلے دی نه جوړ کو دا وورا هغه ګر مالې چلا لږه کې سم هغه شه نه جوړ کو وورا هغه دې نو کو مار بو شوټ نه سړې و تختې دا سکه سکه خپل امر زه کل ګورم په غلطه چا به دا کې شابه زمان افتان دا جوڑو مرازا دا نوزا منو خده دی کورانا کا شابه دا السلام علیکم استاز و علیکم سلام هم سینه چه برم زیب خان سری جوڑی دتی خدا خیر دی شکر بای پاریغه سرجی پاریغه ما او کی نا سنگه سرجی خیر الحمدلله یرا را غنم و افتان و گیرم غرش نیم شوڑو شلو چه سینو نپاتی دی اول سیلون تزو التا با سینو نکو نو زو گاڑی کی نیگو تر اغیر پوری چرتم مزه ایم سراو سه این ایت اکسیدنو بو دو برا کمال خوش شوه ده موٹر سیکل نرده شوالو جو سوز کلو بوزو اسپتال تا اسپتال تر او رسیدو اسپتال تر او رسیدو ala kano sange chale okay I'm jani sura to kaise اینه تا چپشه چپشه چه سوک پر روڈ بانی درز اخری نو خام خوار تا دا روڈ والا انجکشن پکار چه انجکشنو لگئی دا در ٹیکنیکل اسپتال سٹاپ تیر ڈیر زیاد ہیلپی اکڑا لو اینه تا سنه دینا خوش آلائی بلکل یار دیر ہیلپی اکڑا یار سنا ولا اورنگزیب امرا دو سگ ورزو گاڑی تا نو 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 انیتا جی داسې چل دی که نه چې بیا بعد کښې به د خلکو ته پوسونه کوي چې د اکسیډنټ څنګه وشو څنګه ونه شو که نه اوس ورته دلته په ویډیو کښې وایي دا ویډیو به ورته بعد کښې ښایي ما ته پته تنګوي به دي خلک بلکل بس دا یو بابا وو که نه هغه ورټیک وکړو غلطه ورټیک وکړو بل کس یې بچ کړو او په هغه باندې مونږ وروخېجلو په چینچي باندې نو به د دغه وجې زه را پرېوتم او بس درز مې وخوړو بیا ځانه نه یم خبر سترغلې خو دې نه یې لګېدلې سترغلې مې لګېدلې په دې نیمګړې خښته باندې خدای غټ خیر کړه دوی کښې به یې خیر وي پوه شوې او په دې حال هم شکر دی بس خدای پاک بچ کړو څه دې مات را مات نه شولو هډوکي مډوکي دې ژوندي پاتې شولو ه فل حال ګرمه کښې هم کېدای شي دوه درې ډزه هم لګېدلې رضا بهجان تاسو راشئ استاد یو تپوس زه نه کوم دوه خو که خفه کېږي خو به نه نه ولې به خفه کېږم در پیسې خو ما هم در کولې او هغه هم در کولې او زه دې ورته پاسولم په نیمې کې هغه دپاره په دې ځای کښې خو ته پوه نه شوې که نه خدارې صدیق ډیوټۍ نه رالدلو شوټ لې ځان را ورسولو څنګه چلل دې رالې هلته هم ستړی شم دلته به تاسو ستړی کوې داسې حساب دی چې اتوار په ورځ زمونږ شوټو نه شو تاسو پرون وکتلو که نه نو نن مونږ د پیر په ورځ راللو مونږ باقي شوټ کړی دی ته مې شوټ پرېښی وه او دا اوس انیت نه هم خفه خبر شو چې یاره اکسیډنټ یې کړی زیات خفه شولو دا وګوره بهر ماسپوتن دی او دا اوس رالو مونږ لا ښه شوټ وشولو شعیبا څنګه چللې څه ټایم ته شوټ وشولو سړی اډ بجې دي سهار راوتې اکسیډنټ هم پکې وشولو
نو دا خلق وای شیرا یوټیوب چلی مزی وګړه لیدا وګړه زمونږ د مزی یو وګړه کنه کس پکې سټډن وکوب ابل زړه پکې زو سپیچ چلی وما پوښه نو دا وینه ورته مونږ باګه دا ور کړی دا شللی دا نظر شوی یو کنه نو دا نظر تویز بو یو کو سیدا کنه دا ورته ته می جوس راوړو اپل والا ډیر مننه دا اوس کا سیدا کنه ته طاقت تر کې راش وینه درنه تلی دا سبا کې یارا سناولا ته نه بیمار خستر کې یغه یغه مکوا والله زه ورته خپې ما ترسه مې ورته خپې زو اجه کوم خو په ګوره زه ګوره نور ام پوکا ده ده خنور ما خواسې ویلیار د مخامخ مې ډیکوز نه مې س ګولیان راوغستې نه ته پاره نه ته ورته سې دی کنه وبم بس کا سې طاقت کې شي او په سر ځان په طاقت کې کیا نه بس امره مې اوچا اوچا کې را هه والله زما خو دې بخي ال کوچ کړه وړه ځات تخپم ما بس سبا ګیرا دستا قسمت کې لګلی شو د نظر شوی یار انیت مې دی خو راوستو نن شپې دی خو دا نو کورته نه ځي نه تا څنګه چل دی او سور کې والله بس ماشاءالله گزاره مې وکا خپل کوما اها نو شیبا ولی خان ور پوري زوالي په تو بوته وای دغه شی خو لا کې دا پریو دي زوالي په تو بوته وای تک کسره جوړای وی او تک کا تور پرتو گئی او نره په شمران مریږي نو دا نه نه وبلوک دې څه پوري دې انشاء الله ملایوي کوم دې بلوک سره دلو یلا په مان.